هلکه شمشتو حاجي دا میخې غواګانې چاري یاره چې دا غریبانو خلکو کې سړی دا به ټول ختمې کړي او ویلې یاره خان ګزاره کوه ستا خاني ده نم کې ګزاره به او تاسو ته پته لګي چې زما څه نوم دی اوله خان ټول خاندان ته پته ده چې څومره مې راکاږي هغه نه اوږدېږم ربي لګیا رستا په پټي کې واخړې دي دا ته خو پته لګي چې زما څه نوم دی اوله خان راځه چې لاړ شو بس چرسپا چټکی غریبان تیرې کلونه حالانو مړی کړل وینو لیدل جیلونه حالانو مړی کړل وینو لیدل دا څوک دی دا ربړي رستا په ځای کې ګیاري وي لکه ربړي ته ما پېژنې ته څوک یې روکې زما څه نوم دی ستا اوله خان اوله نه نه ولکه ربړي زما په علاقه کې مرغۍ ده که نه طوطیانې موازونه نشي کولی خدای دې تباہ برباد که غرق ټیکلو د 2 روپو نه شم کړی ولې رانه پاسولې سړیا اوله خان پسې دی ولې مې اوله خان چې ته په مرغۍ ډز نه کړی نو پتا ربړي باندې بسو کی سړیا اوله خان زنده‌باد اوله خان زنده‌باد اوله خان زنده‌باد هلکه خان ستا هغه ربړي نه دی داسې شمشتو دا مې ټوله ګیارې بوله یا الله خیر ټوپک سم ونیسه خان دی له خدای خاطر وکړې سړیا ما خو هغه ته اړو څه ویلي نه دي او تاسو له به زه ربړي خو څه چې د هغه غره بړم درکړم او ځان سره یو څه زه پیسې کوم سړیا دا باندې مانې نه منم ځکه چې زما بیخي ټولې وګري او ټولې مالغې واچوتې بس یو منټو دیږه یو او علیکم اته دې دې غرکه خدای تبا که ماله غول ګوري یاره لرې کې یار ټوله چې ختمه کړه خدای راستي چې کاوی راله هلکه زما څه نوم دی دا اوله خان هلکه ته ما نه پېژنې خو زما اوله خان نوم دی واچه ورځې ځکه د په دې 400 کې زما په شان بدماش نشته روجي مرچ دې پکې چوټې وي برابر دي خان پهله تباه وبا که تباه وبا شکر میری ته ما ته ټوله نه وې لږ په حلال خوره دا خلک به څه وي بس سپي راغلي دي ویې لړه خان کوم چې یخې شي زما څه نوم دی اوله خان د 400 کې زما بدماشي ده راوړه خان په ړومبي ځل مې داسې خوراک ولي دا غاښونه یې سار صفا کړي دي خو نه نه یې صفا کړي پسه خدای دې تباه کړه مالې ښې پسه شمشتو تباه کړي ډېر زیات وږی شوی وم دا ښه ده شمشتو رانه وتښتېده تباه کړي دې مال دې پکې نه اچولي اوله خانه ما ته وګوره لږه خو یې ختمې کړې خو پیس پکوه او پیسې روکې ما ته وګوره پیسې نشته او هغه شمشتو هم رانه وتښتېدو زموږ خو غریبي ده نو زه څه وکړم دا 5 ګنټې په یو ټولې ویډیو خانومه اوس دې نو اوله خانومه ما زه چا وي چې اوله خان نوم خلک ده اوس دې نو اوله خانومه ما زه چا وي چې اوله خان نوم خلک ده خو پېژنې که نه تاسو څوک نه پېژنئ تاسو خو به چا څوک پېژنئ شمشتو حاجي زما څه نوم دی اوله خان اوله خان چا به یو دوه درته ناګې راوله
د خنجر صحیح خو دي که نه او صحیح د خنجر یو دړې چیني راوله دا چیز وایي دړې چیني یې له به ټرکو کې خدي او په ټرکونو مال دی خدي شمشتو تا ته خو پته ده که نه اول ته یې حجرې ته راولېږه دکاندار ماما حاجي دا زمونږ د کلي ډوزمار دی رښتیا وایي دروغ وایي زما نوم ربلي دی ربلي چې څومره مې راکاږي نو هغه نه شیطاني کوم شیطاني زه خو مخکې زمانه یم یلکه دوستان خان زما کټراتای دا نه تک ما نو جوړه کړه يا الله خير ولا دينا ولا هم بيجاني كنا كم شتوت ده ما سلمني ولا خانه ولا عندك اكو بكره ولا عندك لك خان بس سړی بېهوشه زين بخالكم انا ده لا سلامه یو ترک سودا خراب شو اغه دې ما پس خبرې کوي ورډوز بارا دا ته پته لګي چې زه څه یم اوله خان راځه چې او دا ناشته ورته چې دا ربلي خدای خبر چېرته تللی دی یو ریټ ولا ورکوم مسلمانه دا موبایل خو چې ته خلک کنه ولا خان تړلې ما ډېر جاته وایم وډوکې راغلی مې دا کړی ها دا سره ولې خان تړلې زر دا نه وسه زه درلم بده وای د خدای بنده لما سلمني مولا خان ویاره خان یو خبره ده کوم وایا ډېر ظلم دی وکړو څه ظلم مې وکړو نور ظلمونه هم دې ډېر کړي هلکه شمشتو سم شه زه به سمېږم خو د الله دپاره اوس خبره کوم جی ما ستا ډېر قدر او ډېر صبر مې اته وکړ په خیرات کې روجې خوړلې دي نو وایه دا ګاونډیان یې ونري د بدماشۍ په نوم د سوداګانې راچلولې دي په لاره کې به یې لوی واړه نه کتل او ټخ پرې دې ویسته که سمېږي سم شه او که نه سمېږي نو دا ټوپک دې ځان سره سنبال کړه ولې زه دومره رضا ډیپټي نه شم کولی هلکه شمشتو تا ته پته لګي چې زه څوک یم اوس پورې وله خان وې اوس تشپتو خان یې چپ شه وای ظالمه ډېر خراب شي ډېره لویه بدماشي مې ماته ښولې وه بس نن نه پس نه به دا ټوپک زه نه ګرځوم نه به ګرځوم شمشتو خان ما معاف کړه ما ډېر ظلمونه کړي دي ما ډېرې بدماشۍ کړي دي ما ډېرې ډوزې ویشتې دي هغه وله خان نه یم جي خو بس غلی شه خان دا رضا لپاره ما معاف کړه یو ته را جهنم ستنه دا بدعملۍ هغه کمیسې چې کوم انسان دی واچي نو اور پې بلیږي اور روغ شه معافي د الله نه غواړه چې الله دې معاف کړي چې د نن نه پس زما دیرې ته را نه شي روغ شه د دنیا خلکو ما ته وګورئ ما په بدماشۍ کې څه پیدا کړل که تاسو مو پیدا کړې مه ټوپکو سره شوق کوئ مه بدماشۍ سره شوق کوئ او مه دروغ وایئ د دې دنیا او هغې دنیا به ګناهګار یې